داشته سو درنو څارونکو د دې محل مهم خبرونو ته خراغ لاست. نن د لندې اگست نه 12 نیټې سره سمون لري. د طالبانو تر واک لاندې افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه اندېښنې. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه دفتر یا یونما د بشري حقونو د نړیوالې اعلامیې د تصویب د 15مې کلیزې په مناسبت په هیواد کې د بشري حقونو وضعیت کړکېچن بللی دی. یونما اعلان کړی چې د 2021 کال له اګست وروسته د وسلوال تاوتریخوالي له کمېدو سره سره په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت لا هم کړکېچن دی. نورحال په راپور کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی پلاوی یا یونما د بشري حقونو د نړیوالې اعلامیې د 15مې کلیزې په مناسبت د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د بشري حقونو وضعیت ناوړه بللی دی. د ملګرو ملتونو مرستندویه ادارې د ډسمبر په 10مه د بشري حقونو د نړیوالې ورځې په مناسبت اعلان کړی چې د 2021 کال له اګست وروسته د وسلوال تاوتریخوالي د کموالي ترڅنګ په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت لا هم کړکېچن دی. په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت په اړه یونما ویلي هغه کسان چې د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو د حقونو په ملاتړ کې خبرې کوي د طالبانو لخوا له خپل سر نیولو ګواښونو او سانسور سره مخ کیږي. بلخوا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا ځانګړي استازي ریچارډ بینټ له طالبانو غوښتي چې دا ورځ دې د بشري حقونو د مدافعینو او ښځینهو فعالانو په خوشی کولو سره ولمانځي. بینټ ټینګار کړی چې د بشري حقونو مدافعین باید ونیول شي. دې سره جخت په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ سرپرست نصیر احمد فایق وایي طالبانو له 2 کلونو راهیسې د افغانانو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د مدني، سیاسي، اقتصادي، ټولنیزو او کلتوري حقونو په ګډون له اساسي حقونو او ازادۍ څخه په ښکاره سرغړونه کړې ده. فایق زیاته کړې چې د طالبانو په واکمنۍ کې د افغانانو د ژوند، ازادۍ، شخصي امنیت او خصوصي حریم هیڅ ډول قانوني خوندیتوب نشته دی. د یادونې وړ ده چې د بشري حقونو د نړیوالې ورځې په مناسبت د جولیا پارسي، ندا پروانی، منیژه صدیقي او پریسا ازادي په ګډون د ښځو د حقونو یو شمیر فعالان د طالبانو په بند کې دي. که څه هم په دې وروستیو ورځو کې د طالبانو په زندانونو کې د هغوی د خرابې روغتیا راپورونه خپاره شوي، خو دې ډلې د هغوی د خلاصون غوښتنې ته پام نه ده کړی. تر دې وړاندې هم د طالبانو لخوا له بشري حقونو څخه د ښکاره سرغړولو، شکنجه کولو او د خلکو د زنداني کولو راپورونه ورکړل شوي دي. د افغان کډوالو ملاتړ امریکا له پاکستان سره 70 میلیونه ډالر مرسته کړې. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویست وایي امریکا کال په پاکستان کې میشتو افغان کډوالو ته د ملګرو ملتونو د عالي کمیشنالۍ له لارې 70 میلیونه ډالر مرسته کړې. ویست اسلام آباد ته د خپل وروستي سفر په ترڅ کې له یو شمیر ګواښ سره مخ افغان کډوالو سره لیدلی او د هغوی د ساتنې غوښتنه یې کړې ده. په افغانستان کې د نشه یي توکو د تولید په اړه د ګاونډیانو اندېښنې. ایران وایي په دې برخه کې له طالبانو سره همکاري ته چمتو دی. په افغانستان کې د نشه یي توکو د کښت او تولید په اړه د ځینو هیوادونو له پرله پسې اندېښنو وروسته په دې وروستیو کې د ایران د اسلامي جمهوریت له نشه یي توکو سره د مبارزې د مرکزي دفتر ویاند امیر عباس لطفي وایي هیواد یې چمتو دی چې د دې ستونزې په برخه کې له طالبانو سره مرسته وکړي. تر دې مخکې دغه ایراني چارواکي ویلي وو چې په افغانستان کې د کوکنارو د کښت او د مخدره توکو د تولید د کمېدو په برخه کې د طالبانو ادعا شوي پرمختګونه یوازې شعار دی. اوکراین د روسیې هغه طرحه چې غواړي په نیول شویو سیمو کې ټاکنې ترسره کړي غندلې. اوکراین د روسیې هغه طرحه چې غواړي دغه هیواد په اشغال شویو سیمو کې د جمهوري ریاست راتلونکي ټاکنې ترسره کړي په کلکه غندلې ده او هغه یې بې اساسه او باطل بللی دي. دغه هیواد خبرداری ورکړې چې ټول هغه کسان به محاکمه کړي چې د ټاکنو د څار لپاره ګمارل شوي دي. نصرت حق پرست خپل استرالیایي سیال ته په امریکا کې ماته ورکړه.
د افغانستان د آزادو سیالیو اتل نصرت حقپرست خپل استرالیایي سیال جیمی مولارکی ته د فایټ نایټ 299 په لومړي راوند کې ماته ورکړه. دغه دوه ورزشکارانو ترمنځ سیالۍ د امریکا په لاس ویګاس ښار کې د 70 کیلوګرامه په وزن کې ترسره شوه. د حقپرست او مولارکی ترمنځ سیالۍ 2 دقیقې دوام وکړ او له دې سره نصرت حقپرست د آزادو سیالیو په سازمان کې خپله 16مه بریا ترلاسه کړه. دا اوس موږ د دې مهال مهم خبرونه چې تاسو ته وړاندې کړل، تر بیا چې ستاسو ګرامه چوپړ ته راځو. پاک خدای مو سپارم.